بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله دي وكلي چه دغا خلق زمونغا با خبره باندي بوشي او الله دي هميشه زمونغا با خلق باندي حق وينا راولي در طول ناول. الحمد لله، لا اله الا الله، محمد رسول الله. من مسلمانان يو په خپل وطن کې نه، صرف په خپل وطن کې نه، په ټوله دنیا کې دا د زړه نه وي او په دې باندې الله گواه ګڼو چې مونږه حقيقي حقيقي اسلامي نظام خوښو، او په خپل وطن کې اول خوښو او بیا په نورو کې هم خوښو. خو دوه مخه نه چې هسې نوم اسلامي دغه وي او بیا نورې دننه چې کومې کاتې مونږ وینو هغه کېږي. د دې په اړه تصویر په اړه درسره یو څو خبرې کومه. اول کنه دا خلکو خوله بندومه چې هغوی دا ونه وي سبا له د دوی دا چڼي چې لکه دا وګوره، زمونږ خلاف په مونږ دې سالم نیوکوي او که غیر سالم نیوکوي، هغه خلک دي کوي چې هغوی زمونږ په شان ږیره وي، غټه ږیره وي، پاټګۍ والي وي، که نه داسې خریلي او دا ګډوډ دا به څه په مونږ نیوکې وکړي. دوی خو سیکولران دي، یا دوی خو کفر خوښوي. دا د نن الحمدلله نه مو سیکولر نظام په تیر وخت کې سپورټ کړل، نه په آینده کې سپورټ کوو الحمدلله، نه نماینده ګان یو، مسلمانان یو، د اسلام دعوه کوو. او چې نور څوک اسلامي قانون غواړي مونږ به په طریقه اولا سره غواړو، ځکه چې مونږ د اهل حدیثتوب د سلفیتوب دعوه کوو. مونږ الحمدلله د قرآن او حدیث عقیده لرو، نو د دې د وجې نه صرف سالمه نیوکه کوو. مونږ په حکومت باندې خلک راپارو نه، ځکه مونږ ته قرآن او حدیث وایي، زمونږ اسلام مونږ ته داوي، زمونږ بیا خاصتا زمونږ عقیده مونږ ته داوي چې په مشر پسې د مشر خلاف به نه راپاڅېږئ. خو سالم نیوکه او دا د همدغې حقیقي دین اسلامي شرعي نظام مونږ ته دا حق راکوي چې ته سالمه نیوکه وکړي. سالمه نیوکه دا ده، دا خلک چې کوم دي، الله په ذات مې دې قسم، په الله قسم خورمه چې دوی د ملي بیرغ په اړه او د جونو د تعلیم په اړه چې څه قسمه عذرونه پیش کوي، ټول دروغ وای، دروغ دروغ. دا خبره اوس هم کومه، او که ان شاء الله که په خپل وطن کې هم په افغانستان کې هم دا خبره وکړو، ان شاء الله چې سافټویر به مې څوک اپډیټ نه کړي، سافټویر به الله به دغه کې چې مری نه دشي نیولی مو، د مری نه مې خبره نه راوځي، او یا راته په سر وسله یې چې دسې یوه. نو په هغې وخت کې زه مجبوره یم چې خپل جون بچ کوم، ورته وایم او دسې ده. خو په زړه کې به هم دا عقیده چې دوی د ملي بیرغ په اړه او د جونو د تعلیم په اړه باندې چې هر قسمه عذر پیش کوي، ټول دروغ وای، دروغ. بل چې هر قسمه عذر وي، کوي مونږ سره حالات مساعد نه دي، یا وي د افغانستان ولس پښتانه خپل جونو له تعلیم نه خوښي، نو دا هغې د ملي بیرغ دغه دلیل دی چې ټول دوی دوی هغه انتخابات دې نه کوي. هسې دا مایکون والا چې کوم دي، کمرو والا، دا سوشال ورکرس چې کوم دي، ټولنیز رسنیو کارکوونکي، دوی له دې مایکونه ورکړي او په ولس دې همدا اوس وګرځي چې دوی حکومت دی او ټول هغه خلک پاتې دي چې اسلامي نظام خوښوي او په وطن کې که نه او د نظام خلاف نه دي. زموږ په رقم هغوی به هم تاته وایي چې تاته وایي چې کوم بیرغ نه، هغوی به تاته هم دا وایي چې ملي بیرغ، درې رنګه بیرغ. یو دا خبر دوی نه دی، دوی دا ما یو وخت کې خپل پیژ نه، یو دوه کاله مخکې ما چیلنج مر کړی مالک د اسلام له لارې وی، او که په دنیاوي لحاظ باندې ما سره دې په دې څوک مناظره وکړي چې دا بیرغ ورته زه ثابتومه چې د دوی دا بیرغ چې دی دا دېرش فیصده خلک یې هم نه خوښوي، صرف د هغوی دا پایټران یې خوښوي. دغه یو څوک یو څو زره کسان، لکونه میلیونونه هم نه. اوس دې تصویر په اړه خبرې کوو. ګورخه دا څوک طالب نه دی، ښه دا یو عام افغان دی. دلته خو په څټ ښکاري دا تصویر په دې سکرین بیس تاسو له راوړمه. دا تصویر چې دی ګورخه 3 ایئرز اګو، درې کاله مخکې ما شیر کړو. دا یو پیج دی، اسلام نړیوال اسلامي پیج دی، د اسلام دا پیج نوم دی اسلام مینز فیس، د اسلام معنی ده امن. دلته ودا لیکلی دی تصویر دا، دس پښتون فادر از ا ریئل هیرو اینڈ ان ایگزامپل ٹو آل. میا خان ٹیکس ہز ڈاٹر 12 km آن ہز موٹر سائیکل ٹو اسکول ڈیلی اینڈ ویٹس 4 آورز ٹو ٹیک ہر بیک. ہاں مانے دادا
ودا پختون چې ده کنه دا یو اسلامي صفحه ده ورکم سیکولر سیکولرانو نه ده دا کړه دا اسلامي نړیوال اسلامي صفحه ده تاسو سرچ کولی شئ ډیره مشهور ده اسلام مینز پیس ته امریکا یا اروپا نه ده شیر کړی ده تصویر درې کاله مخکې شیر کړو او زما په میموریز کې راغله ما په څلورم دسمبر 2019 کې دا شیر کړو هغه هم په دسمبر څلورم 2019 کال کې شیر کړو نو زما په میموریز کې دوه پتی مخ کړاله نو ما د سکرین شاټ واغستو من دا میموري د خپل وخت چې کمی کنه یادونه په فیسبوک کې دا خو به تیری برته نشه راړولې سکرین شاټ مې د واسه په معنی مناسب وخت په صدا شیر کوم د معنی به خبرې کوم وې دا پښتون چې دی وې دا یو حقيقي هیرو دی حقيقي قهرمان دی وې دا خپل لور چې دی میاخان نوم دی دا کوسم ژوندې زما د خبرې باغې ته ورور رسیدا څوک طالب کو نه دی ها او عام مسلمان دی او کوسم یې ګور شک دا اسلام خو خای دا سم لکه دوی دا فکر کوي چې دا زمونږ په شکل چې دا صرف زمونږ کسان دي او دا په مونږ چې څوک نیوکه کوي دا اسلام دشمنان دي دوی دا مطلب دی چې دوی چې څوک خلاف دین دا اسلام خلاف دین نه وې دا هر ورځ خپل لور په موټر سایکل باندې 12 کیلومتر لری 12 کیلومتر مزل په موټر سایکل باندې خپل لور مکتب ته وړي او بیا الته د مکتب نه بار څلور ساعته غیته داسې انتظار کوي چې ترڅو د لوري د سبق نه فارغ شي چې بیرته ځان سره بوزي دې تا ګور ها دا د دې خبرې دا تصویر د ثبوت په شکل ما په دې معنی شیر کو دا وسمي اسلام مینز پیس ورکي څلور کال مخکې څلورم دسمبر 2019 زیږدیس کال کې شیر کړی دی او دا سړی به هم ژوند دی نو افغانان ټول داسي دي خدوی ایرولې دي افغانان دا د دې ثبوت د زما مطلب دا دی چې افغانان دوی چې دا عذر شیر دغه کوي چې نه حالات مساعد نه دي قسم د الله په ذات مې قسمې په هغه الله مې قسمې چې دوی لیدا د امتحان په شکل باندې دا حکومت ورکړی دی دا بریای ورکړی دی په هغه الله مې قسمې چې دا دروغ وي چې دوی حالات مساعد نه دي دا څنګه حکومت خو مجازي خو دی په ځمکه باندې دا الله نرسته خو ټول نه غټ پاور غټ قوت خو حکومت دی ته څنګه دا حالات نشي مساعد کولی مونږ ته دا ان شاء الله چې د سترګو دا غاټیم ښکار نه شي لاسون ته د دشکشه واچي دومره کمبل دی په ځان راواچې د ګرمۍ دی مړې کیږي دومره پیړې پیړې د غورل څادرې نه ورل ورکي تاسو ورل ورکي خپل دې نه جوړي په مکتبونو کې یو قانون جوړ کړي ځان له ځان له کمرې ولې جوړ کړي ځان له ځان له کوټې تاسو حکومت خو په ځمکه د الله د پاور نه رسته خو دې دي څنګه حالات نشي مساعده ولې نو په دې ز قسم خورم چې دوی د دروغ چې حالات مساعد دي او کو دوی وي چې پښتانه خپل نونو ته تعلیم نه خوښي نو دوی ثبوت دي او قسم هم خورم چې لا اله الا الله محمد رسول الله چې دروغ وي چې زیات مقدار پښتانه خپل نونو ته تعلیم خوښي ها دوی یو دوی چې حجاب منی بندیز حجاب قانون چې کله په لیکو په خبرنگارانو خزو باندې اول دی پاتې ما کړی وز ما ویډیو سم پاړی کې قریب خان قربان ایډی کې شته دي ما شیر کړی د ډیر ملګری می خلاف میسجونه مراته کړی قربان افغان یوټیوب کې می هم دوی نه دی پا کړی او دا ویډیو می شیر کړو ما کم کاری خیب هغه مونږ مان نه کو حجاب مونږ خلاف نه یو خو دغه دوه خبرې زده دي دا وکوم د مرګ پورې کمړې مو ام دا خبره ځان سره ورم چې د ملي بیرغ په اړه ام دوی دروغ وي ټولې د کشر نواله د مشر پور چې ملي بیرغ ولس نه خوخه نه دروغ وي درې رنګ بیرغ ټول ولس خوخه او یا پیسه د نزيد خوخه او د دې په اړه چې هر قسمه عذر بیانې چې جنو یا پښتانه زمون پښتانه جنو د تعلیم نه خوخه یا حالات مساعد نه ټول دروغ وي دا ټول دروغ وي ښه اوس اخیرنې خبره دوی چې زمون په شان خلک دسی د دوی کې کوم سنجیده چې خیر خلک لګ د عقل خاوندان وي کنه د دین نه هم خبر وي اسی پغړې نه والی اسی ګره نه غټه کړي نو هغه وي یره سړی خو بد نه دی سړی وي زه د سر اسلامي نظام هم مانم صدرین د سره مانم کمبل پیرا واچاو بس بیل کوټه ولا جوړه که خو ما لور ته خور ته تعلیم د سواد مساعد کا خوی سوچ کوي یره سړی خو صحیح وي د احساسات نه لګي دی خپل لور خور خپکی په افغانانو خپکی خو چې کوم اسې اخوا دی خو اسې پونوم دغه او دا خبره چې دوی قنوت ورته نه یاد نه به اوس په ما باندې سم د سیدا دغه کوي چې ګورن تا ته ګوره شکل ته دی ګوره خړېلې یو نه دی په سر پګړی شته نه دی خولې شته نه دی ګیره شته او تختیدلې په بل وطن کې ناسي نه الحمدلله تختیدلې ما زه د وو کال نه دلته یم اشرف غنی ولنی حکومت چې زه بهاروم او نن مو چې ته په تیر حکومت کې وزی پکړې دا او نن په دې حکومت کې ته وزی په شوقې نیو ځکه چې دا غسي حالت روان دي مونږ حالات دي نو
خو حق به ویو چې په دې حق وینا باندې ان شاء الله قبر ته ملاړ شو، نو مونږ به په دې ویاړ کوو. دا زما احساسات دي او دا زما عقل هم دي او دا زما دین هم دي او دا زما ایمان هم دي او افغاني غیرت مې هم دي، او په خپلو خویندو خویندو افغانانو افغانیو جنو باندې دا زما غیرت هم دي. زه د خپل ورور په لحاظ باندې تاسو ته وایم، ای افغانانو افغانو جنو، دغه زما وس دی، دغه زما وس دی، نور مونږ وبخښئ، نور زموږ وس نه کېږي. دا خبرې غږ دله پورته کولی شم، دغه غږ مې پورته کړ چې ستاسو تعلیم حق دی. په هغه قانون کې ستاسو تعلیم حق دی کوم چې الله د الله رسول راوړی دی دلته، کوم چې الله د اسمانون نه نازل کړی دی. چې نیک وي دا به زیاتې کوي، دروغ به وي، ظلم به کوي، دا زور زیاتې کوي. او اخره کې دا خبره کوم، دوی به وایي په مونږ د هغه سړی، دوی اکثره دا وایي په مونږ د هغه سړی نیوکه کوي، مونږ د هغه سړی نیوکه منو چې زموږ په شان شکل وي، زموږ په شان ږیره وي، زموږ په شان پګړۍ وي. دا هم درته وایم، زما دې د الله په ذات قسم، یو وخت کې ځکه مونږ پښتانه ټول داسې یو چې لږ غټ شو دسې 1.5 نه 15 نه 40 خو نه بره شي، اکثره اکثره کم از کم سوچې پرې نه دي، نو دغسې لږه لږه خو یې پرېږدي، کم از کمه په کول خو په سر کوي که په خپل وطن کې کنه. مطلب دا چې کم از کم دا غو شکل ته ورته کی، نو دا واوري که زه دوی ته دا ګیره دومره د دې نامه پورې مغټه کم کنه، او پګړې و ته سم د دې لاندې د خپو پور جوړان دې دونه غټه پګړې و ته و مخ چې دا خبرې کوم، به بل خبره کې کی، به دا و دا و به دې مړه خارجي دې وین ویلې ته چې له دې سیمه به بل دوی سره زر زر باندې دې که ګیره خړې په دغه کې وین دا خزمو په شان دي فاسق پاجر دي. دا بس سیکولریزم جمهوریت خو خاینه، منګه په جمهوریت په وخت کې الحمدلله منګه دا سالم نیوکه کول، او زمونږ دین مونږ تداوي چې په مشر باندې را پاتېږي. د جنگ دعوت امي چاته نه دی ورکړې، نم په جمهوریت کې جنگ خو خړې دي ستاسو له طرفه، او نو اوس تاسو په حکومت کې چې تاسو سره څوک وسلوال جنگ کوي نه خو خو سالم نیوکه زمونږ حق دی. که په سالم نیوکه تاسو خلک ورکوي او راکاږي او زندانونو ته وړي او وجنه ای او یا پدې سکول ته په لګوي دسته سو خپل انصاب دي، خو الله لا بورزه الله لا بجواب وي. زمونږ دقه د وسو ای افغانانو خويندو مونږ او بخیز مونږ دقه وس کېدو، خبره خو موس کېږي کنه، خبره مو کړله. او ان شاء الله الحمدلله که خپل وطن کې ميو در بشوي بینم، دا خبره به حساب کړی بس مونږ اپډیټ نشي. دا قزم مونږ زړه دي، دا زمونږ ایمان دي، دا زمونږ غیرت دي، دا زمونږ دي. ځکه مونږ چاته دا هغه چا سافټویر اپډیټ کیږي چې هغه چاته خسبو کې سپور وي کنځلې کوي، هغه خلکو مرګ خوخی مونږ نه وجنې خوخو، نه مرګ خوخو د چا، او نه د چا خور مور یاد. خو دا درته وایم چې دوی دروغ وي، چې دوی دروغ وي د جنو د تعلیم په اړه هر قسم عذر یې افغانانو دوی تاسو ته وړاندې کوي، نو دا دروغ وي، سوچه دروغ وي، سوچه. ما تاسو له ښایسته مثالونه درکړل، ویډیو وکړي او الله دې وکړي چې دوی په زړه کې د رحم اوبه توی شي، او زموږ په افغانو خویندو میندو باندې رحم وکړي، او دوی تعلیم ته سواد ته پرېږدي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اسلام زندہ باد، شریعت اسلامی زندہ باد، افغانان زندہ باد، او افغان جن زندہ باد. السلام علیکم. پل تا رہ گیا اور میں تاک سچ بولتا رہ گیا، کیا کہو کیا کہو اور کہنے کو کیا رہ گیا، آپ کو دیکھ کر دیکھتا رہ گیا. کا جو یہ ویڈیو میں فیس بک پر دل میرا دھڑکتا رہ گیا، دمرا ساخ سڑ باد چاہوں ہوئی میں بس سوچتا رہ گیا، رہ گیا بھوت جیسے پھر بھی دیکھتا رہ گیا، آپ کو دیکھ کر دیکھتا رہ گیا. یقین ہوا کہ دزڑا درد میں رہا ہوا تو پکڑا پانی حال ایسا ہے میرا، غم ہے تیرا دل میں میرا، رات ساری جگائے مجھے، آپ تو کی دور میں، آپ تو کی دور میں چین کی گھڑی ہے تو میری زندگی ہے تو.
اے بے راغا میری زندگی ہے تو، غم ہے یا خوشی ہے تو، میری زندگی ہے تو، اے بے راغا میری زندگی ہے تو، آپتوں کے دور میں، آپتوں کے دور میں چین کی گھڑی ہے تو، میری زندگی ہے تو، اے بے راغا میری زندگی ہے تو، کچک ستاکڑی عزت کدی کوی عزت، کئی ناکڑی بیا ہم تا پزڑ، پزڑ تا زمائی، پزڑ تا زمائی، عشق آخری ہے تو، میری زندگی ہے تو، اے بے راغا میری زندگی ہے تو. واچ کیو آر بی.